ورم ای نسوار دا سر نی خدا داده می دی توبه اینو او چی روجه دا سر ای خدا داده می دی توبه ای یا لکه دادوری مکه وی دادوری مکه وی دادوری مکه وی پا دی موتا سکلو بانده یا لکه در یارا سب بیمان خلکه یار دادوری یا لکه تا دی خوارا شا تدی خوارا شا ولی رو را تک کسر گرمی نسوار دسر نی باست پی روجی خدا تا تا می دی توبه اینو دا خپی لگی چوتی وا او دا دوری مکوا دا دوری مکوا انسان که زناوری یو می روجه دا نسوار نیشتا اما دماغ بانه خرابی مانا گوره بلا کرو را دوری خواه مرسه کرو دوری تکه دوری تکه دوری تکه دوری او نسوار را سره نی او ده گزارو نیو شیب ای خدا یا تا تا نیده تو بای اللہ اکبر سکه ولی خوششی ها تریڈنگ او بایننس پا پویا باین سٹارٹ که ما دا هم دیر زیادہ مسئله وا خود چکل زما ملاقات اول ایم ٹریڈ سرو شو زما ټول مسئلے یو منٹ کے حل شوی اوس اول ایم ٹریڈ سشی دی اول ایم ٹریڈ یو بروکر دی کم چی یوزرز ته مکور کئ د ٹریڈنگز د کولو او د دینه با پیسې څنګه گٹے دا زما یو سو لاسٹ ٹریڈز دی گزارا کئ او تاسو به یقین هم نه کوی چې ما صرف د 10 ڈالر نه سٹارٹ اغستیو نو بیا ست انتظار کوی هم اوس کمنٹ باکس کی ورکلی شوی لنک پانے کلک کے پی کے ٹی وی پرومو کوڈ استعمال کے او خپل پہلنی ڈپوزٹ بانے 33% بونس تر لا سکے اول ایم ٹریڈ دا ٹریڈ کولو یو آسانہ طریقہ دا سما کو تا وګوره دا خوشی شي نه چاته وي دا خوشی و دي وام دا مازغه اله کړو دا تا خو زما خفي مات کړو دا مازغه دي شین دی وین دي کم دلتا اله ستا خو په دماغ کې فرق دا ما دماغ کې فرق دي چې ګوره نه سوار نه پر روجه کې لکه چکور کې مې پلار نه دا ولې دا او دا کم چوتلو دا ولاړ دي په دې زما هیڅ بار نه مازغه مې خراب دي ګوره روجه دا لکه نه سوار مې دي لګولي دا مخو کې بدل کړو ته زما خبر اوره اب تا وشو په سلکاری ولو بس راو دم ترولو ولو مې پیدا نکلو زما دماغ زما خراب پېتا ستا دماغ خراب دي ستا بس دماغ خراب دي نسواری څنګه د بوسګه دي بروجه کې نسوار نه دا مفوکه بدل کړی غا مړه دنه سغواړی مسلمان ده خدا و ما جګړه ده ورځ کې ول نو ته خدای عزت چړی دې تعالی ظالم ده دې نه سوال عجیب کې دی مونږه له ګوري نشو ته سه خوار خوار ګورو او نه کې سره کړه اله پروردګار لکه اله زما دماغ کنه کې دا سړی پوهه کوي ته خوا ده ته مکوا د سې کارو کړو ته ولې چې ته دا روزې نشین ویني مې نه نو ولې به نه زم الله پاک حکم دی خوش انسان نه به نه سوار پر نه ګوره ماته وګوره الحمدلله دا دوه کالو شو چې نه سوار مې پریخي دي دا قصې جنگ جګړې به ما کوي ته خو لاسه کې زما به د کلی د چرګانو سم جګړه یا لکه خو چې دا نه سوار مې پریخه و دو خو شو وسا صورت خپل ذکر کوم خپل وخت مونږ کوم تلاوتونه کوم دا شی مکو دا نه لګي دا خبر را باندې نه لګي دا ما دا نه سوار لکه ولې ما دا ولې دا نن دا الله سره حد وکا بس نن نن بعد زمانه نسوارو توبه شو ها او دغه می لګي دغه می لګي را تر غاړو دا زما روري زمانه څه غلطی شي وي ما پیکا او ټولې ولې کېږي نه پښتک په دېرو صابونو نه کوم ټیک دا ما خام بزا دا روزه ما ته وکړه دا غلام رسول روره ته خو دغه خبره کې خودل ته زبرګ روجی ته ګوره او د منګای ته ګوره د قصابانو چړو تیر کول ته ګوره ا دې نور قصو ته ګوره حیران بشي اوري اړه من پسکه سړی منګای سم په لوبیا باندې ماتو تاسو د غوغه غم او دا خدا اله کا غلام رسول اله کا دا بدمل خوره کسبرګ هین روجه کې دا کمای لکه دا سونه بدمل انسانو او اوس ماشالله وګوره ګروپ جوړ کړو نه تخوانی وته کوي مړه نه تخوانی نه کوي سما سم په نار باندې نیولې سم اوس په دمانې زه ته رسې سړې مونږه سم ګډ وړي نه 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 زه ته وای ما چې دا سړې نه تخوانی کوي او ذکر او اسکار کوي او ډېر خټه لې جوړه کړي توای جز خود هزارا بازار غړما زوایم چې زدا خپلو وینو بهار غړما توای چیز دی پسینا باندې لار غړما او زوایم چیز خو مرګ د مارو
خامار غوالما تو آئی چی یو تو بز ولند پدار غوالما او زوایم چیز یو خبرا پجار غوالما او دیو بابا لوری ما خام بے زلگی مولانا صاحب راغلی دی سگے مولانا صاحب تے سر سنگیت ماحول کی سگے سپورٹ کی سر چول دی ٹوپے اند سر دا تسبیح دے سر دی او تو بنی مجرو کی ناسی مڑا مو خپل روجے لنڈو مشر سڑی جان دی شرمولی سڑیا بزرگ لا زور وک کنا تے مرتبہ خاون دیتا تے مان ویل جمعہ تسبیح دغه جی دغه الکا نو ما خوچ دی سڑی دے خدای پاک نے رکھا غڑی ور کڑی دا او دا کسانی راٹول کڑی نا خوانی لگاول دا دغه نه مخفل ده نه اخوانی ما د سپه شهډه مو خاطر ما ته مخ کې نه معلوم ده ولی نور دخل ده مون مولي شه با مون د روجي ما زګری دي او د مازغه می کار نه کوي ګوره نسوار می ده ګوري ما د خوده وې دلته دیو دله ګوم دلته ها دی خو پرې ده خو بد عمل انسان الله دې په خپل رحم امين نو تاسو خدای خپل خواندانی د الله ولیانو د روجي زبرګ میاشتا دی ما زګری کې کوم د خلک سوال کوي الله پاکو ما نه وغواړه وغواړه چې زدر لدر کما او هغه بدبختی ته تاسو دلته ناشې د الله ولیانو د پوهه کوي ګوره ګوره مشره دا ټول لکان مولانا صاحب زګوره بخنه غواړم جی د ما خوله خطا شو ما تا ته ډېری بدی ردی وي ز بخنه غواړم جی ایس خبر ایس خبر ایس برګ میاشتا او دې کې هر څه په دو دی کته دوړه کاته نه پلو کې سپسالوړ دی کشپګ را کاته نه پلو کې په دولس دی پرز منځونه بګه په ډبل دی دا لکانم ځان سره کا سومره خوږ आवाज دل الله درکړې کدا تا دوی ته غاني پزې نات ویلې وي الله بدل اجرم درکړي ورځ باندې مخ بالکل بل نن نه پز د احد وکا چې دا आवाज به بقیاته د غانو د پاره نه استعمالې او جی دا به په نات خوانې په نات خوانې کې بجی زبا عبد الحکیم صاحب سره خبره وکما بس عبد الحکیم صاحب ته ویم چې مانه ولا ستناتونه ریکارډ کې خیال دي او بیا باندې ویم جی الله دې خوشاله قضا او جماعت دې ساري کې راځم نو زه برو جماعت الله میزه اے مولی صاحب پکوڑی مرا وڑی بازار نه بس لی خدا قسم الله خبرو اے کچالان مرا وڑی زه پدا که خوشاله گم ٹھیک دا الکارو ٹھیک دا کر بدن نه پاس کم دے دی سړی ته دا اختر نه بعد به بولا کرا کې او کنه یار دام خکار کړه زه چې زو دې روزما دي ته ټیم نږدې دي جمعه ته مروټي وړل غواړم چې ګورم هغه پهلوان دی استاد ساور دې لو دا مونږ ډیرو کډ نه کو نه نه سیبا مونږ خ ټیک ټاک مونږ خو ته عادت نه د مونږ نو ته کال یو د اختر مونږ کې نور خو ته مونږ پیژنې نو ټیک ټاک مونږ دا لار خو تا شړک لړې لی رواني مونږ نو او چې انسان آیو آیو کامران دی په خیرو کې ماو تاکو په خیر اسی مم کولی خدا غریب میرا وسن میں کدر اوجا پیسے مونی ور کڑے دلے ور نو اخو مون ور کڑی جی چالا مالا لا لا ور کڑے کنا او تا چالا ور کڑے یار ما دیکھ شرول ل ور کڑے کنا معشوم دی مزان ل بیس خا او مون بکی دی اختر تا دی مری پوری چکرو او الا یار ولی غریب دے ماشاء اللہ بلا سایہ ورکړې مونږ دی لکه لورکا دی لکه چکر لا چکر لا زم جی راځه لکه دی روجه خور وسره درې دم راځه یا لکه زه به بل روجه پی دی وتال در کوم شر روان روجه او خرمزا او زکه خیر یو چوندې ښه خوشی شی مړه انسان
شنگلی پچڑای کو د ٹرالین خط دې سي خرید لې یاري نو دې غار کړه سمرا الهګه پاسه پاسه په ویټ دې ښه دا ګل زوبن پاسه ورو نو دې ستا پاسه اگر روزی نه نیسنه پاسه یې ستا مسلمان مسلمان No.